ګران مینوالو اوریدونکو، دا بیان به تازه تازه ما په چینل رابعه ناز کې ملاویږي. د باقی بیانونو اوریدو دپاره زما چینل وګورئ او سبسکرایب کړئ، او د بیل په نشان باندې ګوته ضرور ولګوئ چې راتلونکي نوي ویډیو دا د دعا د خلکو طریقه څه ده چې لس کسان د چاوجري ته دوا لځي، نہ پاگل لسو کی یو مشر مقرر کی، نہ التا مشر تا ملک سے بویا دا جمعہ امامی، نہ لس وڑا راشی کٹونو کی کینی، نہ پاگل لسو کی یو کس آوازو کی دوا بوکو، دا دی یو کس دا آواز دا در دی نور مرگرو دا طرف دا نور بیا نوی، آزم سیل نوشیرا، سیل پیشاور مردان سواپی نوشیرا، مضافات کی دا طریقہ دا چی دری کسان دا چازی تا دوا لاشی کنا، نہ پاگل دریو کی اول یو گوی، چی دوا بوکو، نہ بیا غدویم ام لستونی برکی، وی دوا پاوکو نگه دره من بڑی ہوئی وی دوا پاوکو پا جماعت کی یو امام پس تاوس دا مازیگر منزو کم او دا مازیگر منز نپس دشپیتو مقتدیان ور پس منزو کم او دا منز نباز استادی خوخ کلی مزیدار دا اخلاص دکا دوا اکرا استادی شدار دوا اکرا دا مازیگر منز نپس سری پیزان لکر کتو رو دے اکرا اس کے پا دشپیتو کی یو وی چی استادی زما کار پا دی دوا نشو مالم وکا استادی سره د خدای خو کې غلې موکړه خپل وی مالم وکا غلې موکړه خپل وی مالم وکا چې د مازیګر نه پښ پېته د باغان کې سم خلې ما خامنه مخې په جمعات نه بار راوځي کم اس کم درې سلور کسان دوا لزی یو در کې مشر د سپینګیر دی عالم دی هغه ته کاکا جی سیب ماما جی ماستر سیب استادی د دوازه کې چکین بسته به आवाज وکي نه د مشر دی عزت مرا وسته اوس مشر سپینګیر و مراغلی ا مشر بچپ نه سیو کشر برمچت نو کم از کم د مشرانو ادب بم پدې باندې شي درې سلور کسان دوا لزه دا یو ښکلی طریقه ده هچې راځي هم به دوا کې او بیا چې سټیم زی کنه کټونو کې اکثر کټمري نو سړی تنګ شي هچې بیا سټیم زی هم به دوا کې دا ځکه که په راتلو کې په دوا لیدلې نه کنه چې په تلو کې دې ویني چې پلان کې خان نظیر لګاوي دی ته له جوړن تکس ولاړ دی مونږ چې جمعه ته ځو د مونږ نه مخکې هم دوا کوو د مونږ نه پس هم دوا کوو کنه منځو کو بیا دوا کو تلاوت کو بیا دوا کو ذکر کو بیا دوا کو مراقبه کو بیا دوا کو درس کو بیا دوا کو درس قران در حدیث نه پس دوا کو نه کم اس کم په سنت طریقه خپل دعا غالي مون علما په صحبت کې شنو آداب او خیر ساتو او بل خبر دار اس کم خیرات په کومه طریقه پکار نه حکیم الامه مجدد ملت شاه اشرف علي تعالی رحمت لیکل کی خیرات په درې قسمه دي ایک نمبر خیرات دادې چې پیسې په دې غریبانو کې نه د تقسیم کا ایک نمبر نقد پیسې تقسیمول په مسکینانو غریبانو او دې ته د فقې هانتي علما او قاعده لیکلي دا انفاق للفقراء ته مطابق چې فقراء ته ډیره پیدا په نقد پیسو کې دا ایک نمبر خیرات نقد پیسې دي دیم نمبر خوش اجناس وچ دا وچ روجي وجل وچ لوبیا دا پیکٹ پیکٹ کلو کلو جوڑی کا او پر غریبانہ نو تقسیم کا دا دویم نمبر بانے بہترین صدقہ دا او دریم نمبر دیگو نا پاہ کا جرم نا دیگو نا دا حرام نا دی دیگو نا پاہ کا خاص او عام لیکن ایک نمبر نقد پیسے ورکول دی نقد پیسے چې نقد پیسې دی ورک سړی بیمار دی علاج په پیسو کېږي ک بربند کپڑے به ملاويږي ک اوګه دی په پیسو روټه اغسل کېږي نو نقد پیسو کې فائدہ نه رده او یو خپل شوق پورا کول دی چې زه یو شوق پورا کوم هر یو د خلکو ضرورت پورا کړي ته صدقه وي ستا په کلی کې د غریبانو ضرورت څه دی د هغه حاجتونه څه دي د مسلمانانو غریبانو حاجتونه پورا کول د هغه ضرورتونه پورا کول ته صدقه وي یو خپل شوق دی چې شل دی ګروجی په خو ما تیر کال نو خار کې دا وی ته چې شل دی ګروجی په خو دا جمعه ته یخنی و ما په دا گریزر باندې 8000 روپیا خرچ نه راځي چې ته په دې جمعه کې گریزر و لګې او دا مشران سپینګری په یخنه کې سحر وختي په ګرم اوبو باندې او دس کوي او چار اندام کوي والله لازمین ته دې خنم نه ته دې لاسونم نه ته دې زړه په درته دوا کوي یو ضرورتونه پوره کوي یو شوق پوره کوي دی خو نغد پیسو کې خپکه یې من نوم نه کیږي چې نقد پیسې چاله ورکو دې کې نوم نه کیږي او د دیګونو دا کار دا د رسالپور نه مو رسالپور کې نه مو چې دا دیګو نه باندې نوم دا کې لږ بلار پسې به تاسو خیرات کوم کنه مور پسې تاسو خیرات به کوم تاسو چې دا خلک کوي پسې را دخل کنه چې دا خلک کوي زوی به تاسو وعده کوم کنه په دې ټول کلی کې چې دا خلک کوي نه خلک او دویم ته کې دادي ونه کوم درون خیرات نکو دا خلک پسې وي او کومه په واده کې کانه بجانه ډنګ ډنګ کو نه داخلك پسوي یو ته کې دا چې داخله کوي
او بل پکې دا د داخلك بسوي هم کله دې ورته کله نه وته صورت مستقيم مونږ دې دوه ټکو تبا کړیو چې دا خلق ولا او تا جمعه ترو جراوي حرام نه دي ما شروع کې ویلې خیرات حرام نه دي جمعه خدمتوي د غریبانو نه پیداو ګورا شوقونه مو پوره کړو حجي صاحب ستا شوق په خپل ځای دی یو خپل د نفس اتباع ده یو د شریعت اتباع ده اتباع د شریعت په کار ده که د فاحشاتو خواهش وي خواهش وي ښه مزیدار دیګونه نه اوس د یروجې پخ کړي دي مجبور پرتی ده دا چې جمعه ته څوک راوړي نو دې باقاعده دې هلکانو ځان سره سلیمان هم چوره وړي بعضو پکې اچار هم وړي او دې بعضو پکې ځان سره ماشاءالله ماسته وړي هلته تهوی خیرات دې پکنیک کوي هلته پهې ماسته م ورواړئ اچار هم پکې تو راتو کي سلیمان هم چوره هم پکې واچوي ته خیرات پسې شوي دی خپل سور پسې شوي او که ته د خپل وس نه هم زیات وکړې او په سود هم پیسې را واخلي دی به شوپاړې هم وي روجي به هم خوري بیا به هم وي څه کور به وران شوي دا روجي داسې اسې د خیرات غنې بدنام کړه خیرات دي نو خوري به مونږ خو چرته ته دې نه کیږي او بدر نه خو پاسه مې خوره کنه خوري به مونږ راچای دې او عیبونه هم پکې راوباسي ته خوشاله نشې نو یو انفعل الفقراء دا زمونږ د فقهي حنفي قاعده ده خیرات هغه دي چې فقراء ته پکې فائدہ ورسیږي فقراء او خیرات هر وخت کیږي په لومړي ورځ هم خیرات جایز دي په دویم ورځ هم خیرات جایز دي پدری ورځم خیرات جایز دی لسره دی پسوم خیرات جایز دی دیش ورځی پسوم خیرات جایز دی پسل وختم هم خیرات دیږي په 41 وان خیرات کیږي په 42 وان خیرات کیږي ها ها په 55 ورځم خیرات کیږي کنه کیږي نو پتا وي دارو می حقانی ذکر کړی چې جنس باندې خاص کې او روز باندې خاص کې خلق باندې خاص کې په نفلی صدقه کې نفلی صدقه کافر نه ورکول شي نفلی صدقه مشرک نه ورکول شي نفلی صدقه زناو امام بخاری رحمت الله ذکر کړی چې هغه یو زنانه وا بدکاره خزه وا او سپی ته کې شوی امام بخاری ذکر کړی او خپل پړه کې سپی له اوپر اوښلی هغه بدکارې خزی په سپی باندې اوبه وڅکلې دا هغه بدکارې خزی مغفرت الله تعالی په دې وکړ چې په سپی باندې اوبه وڅکلې الله د هغې د بخشش معامله وکړه نپلی صدقه دار چاله ورکول شي مالدار او غریب لم خوره به خاص کول نه پکار لکه نو خاله کوئی رسم کل دا رسم کل رسم کل دا د هندوانو رسم دی رسم کل رسم نو رسم 21 وا رسم 11 وا رسم 12 وا رسم چهلم رسم کلیزا دا د ترتیب وار به نشم ډیر مختصر دی پاکستان کی 21 وا نشتا رسم نو باندې نشته دا په هندستان کې دا نور شته دا نور ته الحمدلله مونږ ټول اغستې اندوانو کې چې کله مړ شي ما په سکر کې خپل لري دي اندوانو کې چې کله مړ شي نو دا مړ په لارګو کې کیږي قیمتي لري او تیرې باغ سو ورته کوي چې سو پډیر درد دي دي ما څه ظالمان دي پلار ورته وي مور سوځي نو بیا چې کله تیرې ورته کوي زمون خلک هم د قسم دي یو هغه قسم خلک چې جنازې ته لاړ شي جنازه کې نه واپس شي دیم کې سمغه خلک چې قبرستان ته لاړ شي تجهیز تدوین نه بعد چې فارغ شي دعاو کې بیا واپس راځي هلته چې کله تیرې ورته کې څه کسان لاړ شي څه کسان او چې کله ورته ولاړ چې کوپړې یو کړسو کې وې جنت ته ورسي په داسې په آسان لاړ دی نه بیا د خلک روان شي نو هغه راغي اور بلی کې درې ورته آتش دا وی غزه کې تاسو چې اټک تاسو دا ټک په دې پور باندې چې ده نو دا دې خطر په دې طرف نه چې ده خطر په لاندې داسې خیمه غونته باندې کمرې جوړې دي هغه د پاسه سور بل په شین لایټ لګېدلې دي اندوان دغه د چګر چا په سمر دي خپل هغه مړي دغه ځکه سوزي باقاعده کې سره دا وی هغه سیستم او طریقې کار اوس هم دغه کې موجود دي چا تاسو ټیم تاسو د دې چې چا په موقع او ټیم د سره لاړ شه دا موقع په خپل او ګوره دا اټک د پول لاندې دې طرف ته دې طرف ته باقاعده ځای نه جوړ دي هغه کې بل پول په دې کې اندوان د خپل مړي سوزي هلته هغه ګنګا جمع نه کیږي چې دا ایری دی راجم کی پدریم اورس باندې نشه پدریم اورس باندې اندوان دا ایری راجم کی نه اندوان هغه ته وی رسم کل هغه ته رسم کل وی وی دا رسم کل دی مو مسلمانانو کیم هغه دریم نوم کی دوی دا رسم کل دی اخبار کی راشی مسلمان بی مسلمان بی اخبارونو کی باقیده یو زیدی له خصوصی و امتیازی زی ورکړي جدا زی لري ددی نه هغه ته دی رسم کل وی بیا و مې هغه ته رسم صاحب کاوی بیا رسمه نو واوی په دې نو باندې هغه دا ایری را واخلي دا په یو کټبه کې واچي هندوان دا په پاسه کپڑا اوتړي اصلاح الرسول حکیم الامت شاشره په دې تانه ذکر کړی دي
هغه سروځي پروتي نه په نه هم ورس باندې هغه ته رسمي نو ووي دغه ایری راوخلي نه دا د دریه ګنگا جمنه په کیناره باندې کیږي نه بیا ګیارویم بوکي بارویم بوکي بیا اکیس وا په اکیس وا باندې پاکستان کې الحمدلله رسمي اکیس وا نشته شو کړ دي دا یو نه خو بل شو رسمي اکیس وا پکې نشته دي نه په اکیس وا باندې بیا دې دا ایری رواغلی دریا ګنگا جمنا کې واچي هغه ته رسمي اکیس وا وي بیا دې دا خپل خپلوان راجم شي په سم وخت مو ورځ باندې هغه ته دې وي رسمي چهلم رسمي چهلم اخبار کې مراشي ما یک دا د دین او د اسلام خبر ولا جی سپتا ته اجازه ته ولي کا دا رسم پزې باندې ولي کا سنت چهلم سنت په خلکو چې او دا د پیغمبر طریقه ده خو استاد الفاظ استاد جنو چې دا عمل غلط دی او خیرات وای سن وخت نو وای خیر وای پلار پس خیرات کوم نه کې پس خیرات کوم او تاسو ته ویل ک په یو کم سن وخت مو رس چا خیرات وکړ دا غي اجر ثواب به مړي ترسي کنه برس او که چا په 42 43 خیرات وکړ دا غي ثواب به نه رسي نو دا خیرات خو پاره مو رسي تا ول یو رس خاص کړ دا رس خاص کول دا د اندوان عمل دی او زما پاک پیغمبر فرمایلی من تشبه به قوم فهو منهم اي خشير معهم چا چې کوم قوم سره مشابهت کړي حشر به د قیامت پر دین دوه سره کړي کوا حجونه کوا عمره کوا صدقات او خیراتونه کوا خو چې ستا ټول طریقې رسمونه او رواجونه د اندوان په طریقې د قیامت پر دین دوه سره پاسي یو موقع مناسب سره یو خبر بل ذکر کوم بیا خو دې مکمل نه شي بعض خلک په ودونه کې دا وعده په پالنګ خېږي تاسو کله کې دا پالنګ شته کې نشته شتک نشته لکه څو غوډه ځکه چې بډې درن نه اوسار دې سپک غزاو کوته شتک نشته دا پالم پیغمبر پالم باندې خطر یو ابوبکر صدیق کومار پال عثمان غنی حیدر کرار شیر خدا ابو المنتظر امام اعظم امام ابو حنیفه امام بخاری اکابر علماء دیوبن خطر یو سو خطر یو مولانا احمد رضا خان بریلی په پالنګ خطر یو دا څه طریقه ده پالنګ دیندوانو طریقه څه طریقه ده پدې خلی وای چې چرته مو چې څنګه دې ګناګار دي دا چا طریقه ده بیا دې فاګور 14 اگست 1947 نه قبل یو مسلمان په لار باندې روان د شریعت مسله ده چې په لار ځي قل للمؤمنین یغض من ابصارهم نگاه جھکا کے چلنا انبیاء کی شان ہے نگاه جھکا کے چلنا انبیاء کی شان ہے نو مسلمان په لار روانو په هندو جنې نظر لګیت ناغه خوښ شو دا تبلیغ والو خبر و ایمان کمزور یو بس ایمان کمزور یو پوی نشو چې خوښه شو موږ لار پسې ولالم و اشتغل د لومې خوښه ده مال به راکوین دوه نو ته مون بوت ته سجدې کو تاسو الله ته سجدې کوي مون مشرکان تاسو موحدین دا نه کیږي الک په چې هر شرط دې تیار یو عشق مال سړی لوند کوون کې دا نه مشر پیدا نه کچر په پزان نه کویږي الک به ځار سره تیار یو این دوه نو شرط دا کی هو چې تا په کټ کې کینو او کټ په درې ځله کټه برو دا عمل دین دوه نو زمون خادم وګورو زمون وګورو ولې زمون د پیغمبر طریقې ختمې دي تمام طریقې د غیر طریقې غیر معیاري دي د محمد نبی صلی الله علیه وسلم طریقه معیاري طریقه ده پیغمبر هم معیاري دي طریقې هم معیاري دي اې دوه شرط کې وتا پکړ کې کینو کټ با درې زل برکو درې پیر اله کوي مامو ته بیا دې متکم ګران کار دی قدرت زل باندې کټ برکې خو بمبار کار دی کی دلته چې په پالنګ کې دي کنه یار دوه سره یو شان جامې هغه یو شان واسکټونه والا دوستی او تعلق د وجری جماعت بیٹک پوری پر دې لکان کور د دن نکول نه په اسلام کې شته نه په پښتو کې شته تا چې د پالن په دوران کې پښتو نه پر دې لکان کور د دن نکړ خپل اخلي ورته خي خپل اخواخي ورته خي اسلام دې تبا کو پښتو دې تبا نه په پښتو کې پر دې دن نکول کور ته ستا غیرت څه شو ستا نن څه شو ستا پښتو څه شو پر دې لکان وردن نکې کور ته خو نو پښتانه په بریتو سړی نه پښتو جوړیږي چې کونډا ورکی من پښتانه یو دا علماء کې نه ولا نن به من بوتان ته پسې جوړ پراتو او ته خوله خوځه چې خوله پاکه په مولا خوله پاکه چې خوله خوځه مولا پسې بدرت وي چې خوله خوځه پیر صاحب پسې بدرت وي چې خوله خوځه مجاهد پسې بدرت وي دای او تبلیغي پسې بدرت وي دا ته یار دوس په پالن کې دی اول ته چیندان دا سړی خېجو اندوان ته راتاو شو او دا کټه کې سم کوچتاو یو اندو پکې आवाज وکړو الا ور پسیو باسه دا هغه مسلمان دی چې د خزه د پاره خپل دین پری خور نن چې زمو خويند مند مونږ کوي په مسلمان په دوا کې وی ربا
هغه وخته پورې راله مرګ مه راولې. څو پورې ما د خپل بچي په اړه نه لیدلې. ما تا اوسه پورې خپل مور خور ته دا ونه ښودل چې محمد عربي صلی الله علیه وسلم په پالنګ نه دی ختلې، ابوبکر صدیق په پالنګ نه دی ختلې، عثمان غنی حیدر کرار، شیر خدا علی المرتضی، صحابه تابعین تبع تابعین، ائمه اربعه، ائمه متحدین، اولیاء اتقیا صلحا، اکابر علماء دیوبند په ودونو کې په پالنګ نه دی ختلې. نه پالنګ د هندوانو طریقه ده، په بلند آواز د چا طریقه ده؟ چا طریقه ده؟ من تشبه بقوم فهو منهم، چا چې کوم قوم سره مشابه شر به هغوی سره کېږي. د پالنګ مسله ثابته شوه چې دا د هندوانو طریقه ده. اوس په مجمع کې دوه قسمه خلک مخې ته راشي. ما نوخر کنډرو کې بیان کوو، ګرمي وه، شپه وه، ډېر ناوخته و. بعضې کسان وایي چې یاره مفتي صاحب د ماجرو خبره ما ته پکې یو کس چې مفتي صاحب ما ته خو پته نه وه، او زه اوس سپین ګیرم یم، او زه چې ما چې کله واده د ماجرو خبره زه خو یم اسمان ته داسې جګ جګ کړي وم. ما ته خو اوس پته ولګېده چې دا جرم او ګناه ده. ما چې تا ته پته وړي، یا الله دا مې څه کړي، یا الله ما معاف کړي، زما توبه ده، الله به معاف کړي. او که تا مسله وړې چې دا د هندوانو طریقه ده، او بیا دې وکړه، بیا به ګناهګار یو که بنې، ګناهګار به یې که بنې. نو په هر حال محترمو، په خپل ودونه په سنت طریقه باندې، خپلې خادې په سنت طریقه باندې، او دا شانتي غمونه او دعاګانې په سنت طریقه دا دعا. دلته زمونږ یو صرف دوا کول نه دي، دا مسله زده کړي. زمونږ فقه حنفي احناف علما دوه مسلې ذکر کوي. توجه مستا، توجه زه غواړم ستاسو ډبل توجه. کومه توجه؟ اسیم د خلکو په سنگل شا کار نه کېده، ډبل شا کاروبار بیا شروع. توجه غشته کنه؟ مونږ چې دلته راځو دوه ذمہ دي. دا دلته راتلل دا د ژوندو سره تعزیت دی، تعزیت معنی تسلي ورکول. خو چې دا کم کاکاجي وفات شوي دي، زما اوستا پراتلو هغه ته څه فایده ورسېده. نو هغې ته مونږ اهل سنت والجماعت عیسی علیه ثواب وایو. اگر بعضې خلک د عیسی علیه ثواب منکر دي، عیسی علیه ثواب ما ورته دلته راغلو، عیسی علیه ثواب دا علما مجاهد پوهېږي، په هغې دوه رکعته نفل وکړه، دا د صحابو عمل و چې دا کم وفات شوي، د هغې اجر ثواب هغه ته وبخه. تلاوت وکړه، ذکر وکړه، درود شریف ووایو، دا وایي الله دا قبول کړي، او د دې اجر او ثواب دې مرحوم محترم ته ورسې، نو تا هغه مړي ته هم فایده ورسوله. او دې دلته راتلو سره ژوندو ته فایده دا ده چې هغې ته تسلي میلو شي. نو متحد عرب امارات کې، سعودي عرب کې هلته چې هغې کښېني، نو هغې ورته تعزیت وایي. پنجاب کې چې هغې کښېني، هغې ورته فاتحه وایي. مونږ په کی پی کی کې ورته دعا وایو. اگر چې مونږ دعا وایو پنجاب کې، فاتحه وایي، په سعودي کې ورته تعزیت وایي، خو مطلب د درې واړو یو دی او که نه دي، یو مطلب دی. لیکن که دا عربی دا ټکی تعزیت راوالی، نو دې راتلو په مطلب به پوه شو. تعزیت معنی ده چې چا ته صدمه رسېدلې ده، په چا غم تکلیف راغلی دی، هغه ته داسې کلمات ویل، داسې خبرې کول، داسې خبرې کول چې دا غم که په هغه باندې ډېر زیات من غم پروت وي، چې ته په هغه باندې غم کم کړي، دې ته تسلي وایي. او دا تعزیت زنانه هم کولی شي. پاک پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل چې کومې زنانه د جنت لوپټې غواړي، چې چرته غم شوي او زنانه د غم کور ته په پرده کې لاړ شي، او د هغه غم زده زنانو ته، مصیبت زده زنانو ته تسلي ورکړي، دا تسلي ورکوونکي زنانه ته به الله د جنت لوپټې ورکړي. دا تعزیت زنانه هم کولی شي. لکه مثال په طور، اوس دا مشر سړی وفات، دا مشر سړی په مرګ کې، په غم کې، خلک یې نسو یا زامنو سره کښېني، او دوی وایي چې ما به لږ ډېر خوږ وګڼي، او دوی د مشر په غم دا وایي چې یاره پلانکي ستاسو دا مشر نه و، جماعت پہ آبادو، اجرا پہ آبادو، ستاسو دا سر سوریو، روغ او جرگی بے کولی، ستاسو دا خاندان پہ راغنڈو. دا مشر پا مر چی دا خبری کی گی، غم سیوا کی گی کمی گی. یا دا چا نوجوان زوی و پاک شی، او خلق پلار سرکین پلار دا چا جی سیب، زامن خود دیرو، خدا سوی دی نو، دا دی نرز ویو، دا دی مٹی وی، دا دی خیلی لاسو. دا زوی پا مر چی پلار دا خبری وری غم بسیوا کی کمی گی با. دی دا تازیت سوی؟ دا تسلی ده، ظلم دی وکړ، تا له راتلو ضرورت نه و. دا چې خپله طریقه ده، د بیمار بیمار پرشی له چې ځي او یا زره پرشتې د مغفرت دعاګانې کوي. خو چل خو زده که حدیث کې دا راځي چې مریض ته لاړې، یو روایت کې راځي په دې تندي وله لاس کېده، ډاکټر صاحب چې نه بس د مریض راونیسي، دې لاس نیولو سره هم دته د صحت میلاوېږي، هغه ته تسلي میلو شي. یو روایت کې راځي په دې سینه وله داسې لاس کېده، او مریض ته دا وایي لا باسه، لا باسه طهور، انشاءالله. داسې ورته وایه مریض ته تسلي ورکول چې ته ښه یې، او تا الله ته نږدې، او ستا دعاګانې قبلېږي. ما ته دعا وکړه په بیمارۍ کې، د مریض دعاګانې قبلېږي. مونږ بعضې خلک یادوم، ټول نه یادوم، بعضې خلک چې مریض له لاړ شي، نو ګوره بیمارۍ سره رنګ متغیر شي، وجود کمزور شي. نو دا بعضې سړی چې بیمار پروسې له لاړ شي، او دې مریض ته څنګه ور مخامخ شي، نو څه ورته وایي؟ اوهو پلان کې رنګ دې تک زیړ دی، خطا دی. نو که هغه کې لږ ډېره سا پاتې، انشاءالله هم ته ډېر ضرور ځي.
زه ډاکټرانو حضرات ته خراج تحسین پیش کوم. څومره چې ډاکټران دي دا ټول ډاکټران که د یو سړي آخري وخت یو مړ کېږي چېرته هم یو ډاکټر خپل پیشنټ ته خپل مریض ته دا نه وایي چې ته مړ کېږي هغه مړ کېږي لیکن ډاکټر صاحب ته وار مخه تا کو زه د علاج کوم الله به صحت درکړي زه سلام کوم داسې ډاکټرانو ډاکټر ته دومره شکم نه ده دا هغه دومره حوصله ده او ته چې ورلې رنګ بیماری سره خو رنګ داسې به نه وایي چې رنګ دې تک زیړ دی او ختم وي چې د هغه د ژوند امید پیدا شي نو دا بیمار کرسي دی بیا او یا زره پرشتې د مغفرت دعاګانې کوي نو مخکې مرد لپاره تیاری وکړو تقوا پرهیزګاري د حیا والا د عفت والا ذکر به ماسخوتن چمتو کېږو دوکاندار کاکا ځان سره احتساب کوي څومره مې وګټل څومره مې بیل په دوکان کې د څه څه کمی راغی چینی نشته غوړي نشته ایجنسی نه به غوړي راوړه غواړي اول ته نه به د میل نه به اوړه راوړه غواړي چې کوم کمی هغه پوره کوي نو موږ تاسو ګورو زموږ کې د څه کمی دی هغه کمی نیک اعمال اعتبار سره هغه پوره شي او موږ نن الله خفه که الله ناراضه کړ هغې مناسبت سره ځان سره احتساب کوو روزانه رب نه مرګ نه مخکې مرد لپاره تیاری وکړو او په سنت طریقه خپل ودونه کوو که صدقه کوې خیرات کوې دغه علما کرام موجود دي دی. دی ته لاړ شي موري صاحب موږ ته یو داسې لار وښیه استاد یې پیر صاحب مرشد صاحب امیر صاحب ما ته یو داسې لار وښیه چې ما ته ډېره ډبل فایده وشي کارو ثواب ډېر راته میلو شي نو هغې دپاره علماو صحبت اختیارول د بزرګانو صحبت اختیار او محنتونه ډېر کېږي لیکن بغیر د وټ نه او بغیر د نوټ نه چې په دې دنیا کې د دین محنت کېږي هغه دعوت او تبلیغ یو محنت دی دعوت او تبلیغ محنت ته وګورئ ګلوکاران فنکاران ډمان اجړاګانو په ژوند کې انقلاب راوستو تبلیغ والا د چانه وټ غواړي ما او تا ځان ته پښتانه وایو زموږ ستاسو جوماتونو ته تبلیغیان راشي چولا او سلندر خپل راوړي اخلي پخلي خپل کوي روټي خپل خوري خوراک خپل کوي خرچ خپل دی هم ما او تا ته دروازه وډبوي ورور مالم مرګ دی او تالم مرګ دی سبل مزب ته خودی نه اړې خو دا خپل ملک شروع او څومره انقلاب راغی زمونږ د نوخار زمونږ پڑوسی گاونډی دی لیکت میجر هم پیژند که لیکت میجر نه پیژنې سنتیس خو ټول پیژنې کنه کیدی شي د چا پکې آی ډی دی سنتیس تک سپین پټکې والی ښکلې ګیره تسبی پلاس ما سره لاهور کې لیکت میجر میلو شم ما سره خبرې ما ته مفتی صاحب فلم انډسټری کې ما په کروڑونو روپیا وګټلې سکون نو راحت نو اطمینان نو چې دغه مردارې پلیتې نه مې توبه وکړم او د دعوت او تبلیغ لار مې اختیار کړم الله سکون را کړه الله راحت هم را کړه په اسلام آباد کې الله کور هم را کړه اجړاګان چې نه موږ په سړو کې شمارو نه په ښځو کې شمارو اگر چې وټونو کې شماري دا یو دریم ګروپ دی دریم ګروپ دی اجړاګان اجړاګان تبلیغ کې وخت او خوري ګيري پرې خو دي پټکي ول پیسې را باندې اجړاګان دعوت او تبلیغ کې لاړ مولا تارق جمی سی په پیلې کنه دامت برکات مرادي وای ما الت بازار حسن خوځي په پیسو د پاره غړې دي پیسو د پاره عزت خرڅو وای ما ته دوی چې اخر یې مسلمان هي ان کې پاس جانا چاہیے ان هي دعوت دینا چاہیے ما اجازه ورکړي دی لاړي الت دوه خوځي یو مشره خزه او داغي نایک نومو او یو کوم رسانه نه نعوذ بالله استغفر الله استغفر الله دا به دوبه ته پیسو غټول د پاره دی ګرم دوی دواړه چلال ګیرو پټکو تسبو والا هغه زنانه حیران شوه زنانه دوی ته وای یهاں کس لیے آئے ہو یہاں کس لیے آئے ہو د دوړو ته لمبا چور تقریر اونکو یو جمله ورته وای د دوړو ته وای هم یهاں اپنی بہنوں پر چادر ڈالنے آئے زنانه ورته پجڑا شوه اور پجڑا جڑا کے ہوتے تم کون لوگ ہوتے ہو ہم پر چادر ڈالنے والے یہاں تو لوگ آتے ہیں ہمیں ننگا کرتے ہیں دل تو خلق زمون دے بیزتے دے پار راضی زمون دے بے حیا دے پار راضی دا تاسو کم خلق چے مون تے حیا عفت او مون دے صادر نہ کوے دا اغه اجراگان پ محنت سرا اللہ تعالی اغه زنان دے توبہ نصیب کرا نہ نہ دوڑا زنان پے سرا بات کی دا قران پ مدرسہ کے قران تو دا دا مدرسو دے داخل ورسی دی پل بچی مدرسو ته حافظان کې عالمان او قاریان کې بچو نه دیندار جوړ کې پدې مو خوشاله گا چې بچی می منبر شو بچی می ناظم شو بچی می چیرمن شو دي صاحب منبران او ناظمان خو پیندوانو کې مشتا پیندوانو کې پدې خوشاله شو چې ستا بچی د قران حافظ شي ستا بچی د قران عالم شي ستا بچی د دین دای شي ستا بچی د دین مجاهد شي نو به هر حال رب کریم نو ټول عمل کولو توفیق را نصیب کړي یو زړه دوا کو په یو کار در باندې کوم داسې اسانه دوا نه کوي یو ځل سورته فاتحه ټول وای او درې پیر سورته اخلاص وای دا مستقل ختم دي او دا ټول ختم به ان شاء الله دغه مرحوم محترم ته کوم الحمد شریف او درې پیر سورته اخلاص وای اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الحمد لله رب العالمین Thank you.